بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید لرم چې ټول مینوال بخیر روغ جوړی ټول نو خپل مینوال تم چې سپیشل ویډیو دا زما د بار سرپرایز دی په ویډیو کې ز کلام کې اومدا یو سو ورځې کزن ماته رنګو کوچ استاد پر سرپرایز دی نو مورتل س سرپرایز دی غره چې کله کلام نه راشي نو دا سرپرایز برته ال دی نو مورتل خاصه سید ز کلام نه چراشم نو سرپرایز به راتوخه نو ما ویل ز سپیشل ویډیو به جوړو خپل مینوالو ته به هم خو چې دا س سرپرایز راغلی راځي जबरदस्त चक्करुना نو ګور چې څه شي دی راګه کنه نه نه کې نه پاره نه پاره وروړه کې کې څه ایتو دا دې کې وزان ته پېښه ګور مې دې کې ستاره پاره سرپرایز دی نو څه شي دی دا خو اتارټی لیټرونه دی پاتره چې دې کې څه شي دی دې کې به ګورې کې به ګورې را پیدا کوې صاحب ورو کا یار دونی صاحب چې دې کې څه شي دی آ ها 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 وګورې ښا تاسو تمزین چې تاسو د پاره هم سرپرایز دی ښا زه ګورم چې یاره بل واکی ډیر غټ سرپرایز دی درته وی ټریټمنټ به کنه واړی کنه ولی نه ولی نه مبارک شه مبارک یاره واکی چې ډیر غټ سرپرایز دی زما د پاره زما مهنت رنگ وروړو ښا انا نه سو ورته وی زه ورته مخ هم نه ټریټ پاتې دی تاسو ان شاء الله زمو خو اراده لري چې چاینیز تمبوسی ها کولی پاره کاوی دی زه ان شاء الله تعالی چاینیز تمبلر شو هر ځای ته بلر شو چې زما کم مهنت او کم اسلو الله تعالی داږي سلامات راکاو گوری ها دس شیرے پدی باندې اغه خلک پوی چې کم یوټیوبرز دی او کم د یوټیوب نه ارننګ کوي یوټیوب نه پیسې ګټي دا اغه خلکو د پاره دی ها نو ټول مینوال هم ډیر زیات شکریا دا کوم چې زما ویډیو یې کتلې دي او بیام ګوري نو دا زما د یوټیوب پین کوډ دی چې دا راغلو زب خپل یوټیوب چینل نه اوس ارننګ کوم پیسې به ګټم او الحمدلله زما په خپل گزاره روانه وی نو زما د پاره دا سرپرایز نه کم نه بلکې دا زما د یو نیم کال یو کال تقریبا اوسو زما د چینل چې ما خپل چینل سٹارټ کړ او دا غي ماته الله تعالی سیلا راکا دا د یوټیوب هم ډیر د یوټیوب د ټیم هم ډیر زیات شکریا ادا کوم چې زما مونټایزیشن یې ان کو او بیا تقریبا یو درې میاشتې شو چې ما اپلای کړ و د ایډسنس د پاره چې ما ته ایډسنس پین ملو شي نو دا دې هغه پین هم راغلو او ماته ملو شو نو ګورو چې دی پن کې سدي دننه دا با کولوکو او دی کې ګورې تاسو ښا ټول ډیټیل راغلي دي دا زما پن دی چې په دې باندې بز خپل ارننګ چې زما کوم یوټیوب نه کیږي هغه به زرو باسم او ټول مینوال ته يم چې پاکستان کې ویسترن یونین چې کوم یو هغه ختم شوه دی اوس ویسترن یونین باندې په پیسې نه راځي تاسو بینک اکاؤنٹ ځانته جوړوي او بیا به پیسې ارننګ کوي نو دا زما پین کوډ شو او پورا طریقه کار دی نو ادنانا زر تم بس دینه ته خوش خبره ما کم مال بل نو چې تا کم خوش خبري مال په کالام کې راکم ما دي په کالام کې مې داسې ډان سنو که کنه داسې ډان سنو چې تا ماته خوش خبري نو بس بیا ما ویل چې یار اوس په لګنورم ځان نورم زګه کو برابر کو ورته چې لګو زیاته خوشالي وکړو نو ډیر په اکسایټمنټ زم راغم د کالام نو ما ویل چې وګورو چې دا سرپرایز دی نو دا سرپرایز زما لپاره ډیر زیات د خوشاله مقام دی زما لپاره نو چې څومره هم مینوال ویډیو ګوري که څوک څه تاسو کول غواړي کمنټ کې ولي کوي ولا جواب ورکوم او نیو سبسکرایبر چې کم راځي نو هغه ته هم ریکوست دی چې چینل سبسکرایب کوي او دبل ویډیو په انتظار اوسئ نور بلاګز هم را روان دي سوشل ورکر کارونه هم را روان دي نو ادنا مینوال ته بس پیغام ورکول غواړي بس مینوال ته زما را پیغام دي چې سو یوټیوبران او مهنت کړی ان شاء الله دغه سلا به خام خام ملويږي بالکل ځکه کزن ته دا دې پین کوډ ټول مینوال ډیر ډیر شکریا چې دا چینل سبسکرایب کو دي دومره سپورټ بالکل بالکل نو دبل ویډیو په انتظار اوسئ والسلام